د مدرنو غازی او برښنایی وسایلو له جوړېدو سره سره د فراه ولایت ډېر شمېر اوسېدونکي لا هم د ډوډۍ پخولو لپاره د خټو له تنرونو استفاده کوي. دا د فراه ولایت د تنرونو جوړولو او پلور بازار دی. خلک د خاورو دغه تنرونه د غازی هغو په پرتله ډېر خوښوي. نثار احمد نومېږي، دوه لسیزې کېږي چې د خټو د تنرونو په جوړولو بوخت دی. دی وایي په دغه کارخانه کې د ماشومانو په ګډون لس تنه کسان کار کوي او د ورځې څلور تر پنځه دانې تنرونه جوړوي او بیا یې هم له پنځو سوو تر یو زرو درې سوو افغانیو پورې ده. د دې کیفیت پر بالا دی. په ایران کې چې موږ جوړول، هغه امکانات چې په ایران کې وه، ورې هغه غټانو خلکو به لکه ډاکترانو، مهندسانو، داسې خلکو به دا تنوران یې په راګازي او په روغو باندې بالا خوښوله. نور احمد هم د دغې کارخانې بل کارکوونکی دی چې له نثار سره یو ځای کار کوي. نور احمد وایي تنور له خټې او د انسان له ویښتو جوړیږي او د خټو د تنور کیفیت له غازي تنرونو لوړ دی. د ده په خبره د فراه خلک له دې تنرونو څخه ډیره استفاده کوي. هغه تنور چې ووم دی، هغه بیا مثلا قیمتونه یې پرخې څلور سوه، پنځه سوه، شپږ سوه. هغه تنور چې بیا په وخت دی دیارلس سوه، دولس سوه، اته سوه، اووه سوه، غټ کوچنی لري. په فراه ولایت کې ډیری ډوډۍ پخوونکي د خټو له تنرونو استفاده کوي او د دغو تنرونو سره کولای سي ښه او هوسا ډوډۍ پخه کړي. دا غټ تنوران دي، زموږ خمیران هم چې دي د ډېره وخته دي، نو شاید خامخا پخوم کې د کور د تنوران سره او نو ډېر فرق کوي دغه سره. په اوس وخت کې د فراه په ښار کې شل د تنرونو جوړولو کارخانې موجودې دي چې په ورځني ډول سل تنرونه جوړوي. د کارخانو د خاوندانو په خبره نږدې په دغو کارخانو کې دوه سوه تنه په کار بوخت دي او د ورځې په جریان کې له څلوېښت ډېر تنرونه خرڅوي.